ستا اتیاو کالو ته عمر رسېدلی وي یا ورسي د چشمو ضرورت به تا ته نه راځي، نظر به دې چېرته هم نه کمیږي، سترګه به دې اوښکه نه کوي، سترګه به دې درد نه کوي. د سترګو چې څومره مسایل دي د الله دا نوم پې وایه دې پورې چې څوک چشمې اچوي که نه سترګو ته د چشمې به هم کېدو نه بیا نظر برابر شي. ډېر مجرب عمل دی. د بیمارۍ دپاره که د سترګې درد وي، که سترګه اوښکه کوي، که نظر دې کم دی، د دې سترګې د هر قسم بیمارۍ دپاره تاسو ته زه مجرب عمل یم. محترمو، ډېر خلک اکثر د سترګو په بیمارۍ کې اخته وي. تاسو چې کله فرض مونځ وکئ چاته هم چې د سترګو مسله وي یا چاته د سترګو مسله نه ده، نو دا دې دا عمل کوي د سترګو مسله ورپې نه راځي. کله چې هم فرض مونځ تاسو وکئ په دې سترګه باندې به دا ښی لاس داسې کېدی، دا دوه ګوتې نه دي، دا پې داسې کېدي په دې وروځو باندې یا په سترګو د پاسه، او د الله دا نوم دا به 11 پېرې په یو سا باندې ووې، یا نورو یا نورو یا نورو یا نورو. نو چې دا دې وي نو زه وایم که ستا اتیاو کالو ته عمر رسېدلی وي یا ورسي د چشمو ضرورت به تا ته نه راځي، نظر به دې چېرته هم نه کمیږي، سترګه به دې اوښکه نه کوي، سترګه به دې درد نه کوي. د سترګو چې څومره مسایل دي د الله دا نوم پې وایه 11 پېرې هر مونځ نه پس هر فرضو نه پس په سترګو لاس ده دا وایه یا نورو یا نورو یا نورو. بیا ته ګوره چې الله دې مسلې حل کوي او که نه. چې د چا نظر کمي د هغوی نظر به برابر شي. چا د سترګو مسلې دې پورې چې څوک چشمې اچوي که نه سترګو ته د چشمې به هم کېدو نه بیا نظر برابر شي. ډېر مجرب عمل دی.